قیصر خان او تاسو ګورئ کرایم کہانی. ګرانو مرګرو دې ټایم کې زه د متنو تاڼې کې موجود یم. نن رپورټ چې زما کم دی هغه د متنو تاڼې حوالې سره دی. دې رپورټ کې به زه تاسو ته ښیم چې د متنو تاڼه جوړه شوې کله ده، د دې پهلنی جرم سو، دې کې پهله ایس ایچ اوګان ډي ایس پیان څوک پاتې وو، د دهشتګردۍ خلاف چې کوم جنگ شروع هغه ټایم کې په دې تاڼې باندې څومره حملې شوي دي او د دې تاڼې څومره افسران چې کوم دي هغه د دې تاڼې یا په دې تاڼې په حدودو کې هغې شهیدان شوي دي. دا یو تفصیلي رپورټ دی. راځئ ما سره. ګرانو مرګرو دې تاڼې ته د پېښور قدیم ترین پولیس سټیشن کېدو اعزاز حاصل دی. دلته 200 کاله زوړ ریکارډ موجود دی او دلته مسلمانانو سره سیکان، هندوان او عیسایان ایس ایچ اوز هم وو. د 1831 ریکارډ مطابق اولنې ایف آی آر د شوکې او دویم د قتل وو. دا ډیره زړه آبادي ده. ډي آی جي عابد علي شهید هم د دې ایریا کې ټارګټ شوی وو. د دې ډیویژن ایس پی خورشید خان هم د دې تاڼې په یو چوکۍ کې شهید شوی چرته چې طالبانو حمله کړې وه. کله چې په زموږ په پېښور کې او په صوبه کې د دهشتګردۍ واقعات ډېر زیات وو، نو د ټولو نه زیاته دا تاڼه او د دې چوکیانې او د دې مشهوره چوکۍ ارباب ټابو چیک پوسټ چې ورته وایي هغه ټارګټ شوی و. ګرانو مرګرو زه دې ټایم کې د متنو تاڼې ایس ایچ او سید الرحمن خان سره ولاړ یم. دینه به تپوس کوو ځکه چې کوم ریکارډ وکړو هغې کې د دې تاڼې پهلنیو جرمونو کې رهزني وه، قتل و. دینه به دا پوښتنه کوو چې اوس دې علاقې کې د ټولو نه زیات جرم څه کېږي. السلام علیکم بھاجان. اول خو تاسو ډیره شکریه چې ماته مو دې موضوع باندې خپل اظهار خیال مو کړه. او دې نه علاوه متني تاڼه یو ډیره زړه تاڼه ده. پېښور جنرالي یو ډیره غټه هیستري لري، تاریخ لري. نو په هغې کې متنو تاڼه او متنه د چې کومه علاقې دی ډېرې زړې تاڼې دي. دې کې چې کوم جرمونه دي دې کې یو غټ روډ پېښور ټو کراچي که تاسو ته خیالي نو هغه په دغې علاقې په حدودو باندې ده. نو په دغې کې زړې زمانې نه دغه رهزنۍ یا وړکې غلې ملې دغه کیسې میسې هغې د وجې وې. اوس هغې نه علاوه چونکې قبایلي علاقه ده، د دوه درو طرفونو په قبایلو باندې ګیره شوې ده. یو طرف ته بړا ده، بل طرف ته دره، بل طرف ته حسن هیلو ایریا. نو هغې د وجې دغه قتل، اقدام قتل وغیره دغه کیسې وې زړې پکې مخکې. او اوس هم دغه شیونه شته، خو هغې نه علاوه دا چونکې د دره د محیل چې کومه ایف آر د سابقه ایجنسي او نن سبا ایف آر کوهاټ چې کوم ده هغې سره نږدې په بارډر باندې ده چې په هغې کې د اصلي غټې فیکټرۍ دي، اصلي کاروبار په عروج سره ده جوړېږي چې هغه صرف نه صرف په خپلې صوبې کې بلکې بین الصوبایي یو کاروبار ده. نو د اصلي سمګلینګ او داسې وړوکې غلې ملې او داسې 300 دوګانې اقدام قتل وغیره زر زمین تنازعات دغه جرمونه دي په دغه علاقې کې. تاسو تعلق کوم ځای سره دی او تاسو دې نه مخکې کوم ځای کې څه چوپاتې؟ زما بنیادی تعلق کرک نه دی. زه کوم نه خټک یم. د نه مخکې زه په کرک کې، هنګو کې او سوات کې مختلفو تاڼو کې ایز ایس ایچ او ایز او ډبل آی پاتې شوی یم. کوم علاقې کې چې تاسو پاتې یې کرک کې هلته خو داسې دهشتګردي شته نه او دې ځای کې چې کومه دهشتګردي او پېښور کې دا تاڼه مطلب د دهشتګردي چې کله دلته زیاته وه دا په ټاپ وه د دهشتګردانو حملو په وجه باندې. څنګه فیل کوئ هغې تاڼې کې دا دونه حساس علاقې کې؟ بالکل لکه څنګه ما تاسو ته ووایي زه مخکې کرک کې پاتې شوی یم. کرک د تیری دهشتګردۍ چې کوم دور تیر شو نو په دې کې ډېر شکر دی پر امن پاتې شو. اوس خو داسې یکه دوکه واقعات هلته هم لګیا دي. خو دې نه علاوه چې کوم متني دي واقعي سره پېښور د دغې دهشتګردۍ په جنګ کې پېښور خلکو، پېښور عوامو، پېښور پولیسو ډېر لوی قربانۍ ورکړې. په هغې کې خاص کر متني حدود چې کوم دي، متني تاڼه او متني پولیس چې کوم دي هغه ډېر زیات دي، ډېر ښکاره قربانۍ یې دي پکې. نو نن سبا شکر دی چې د طالبانایزیشن یا د دهشتګردۍ چې کوم هغه واقعات ایز کمپیر ټو 2008 9 10 11 12 هغه ډېر کمی پکې راغلی. لا انفورسنګ ایجنسیز، آرمي، پولیس هغې باندې ډېر کنټرولز کړی دی. نو امید لرو چې انشاءالله ډېر زر به د دې لعنت نه دا قوم خلاص کوو. د متنو خلک څنګه دي؟ پولیس سره کوآپریټیو دي؟
متنو حدود بنیادی طور باندې که چېرته پېښور په خلکو سره کمپیریزن هلته نه ګورې نو قبایل غونې ښکاري دیهاتي خلک ښکاري خو چې کله دلته نږدې راشي نو د متنوع خلک چې کوم د پولیس سره ډېر کوآپریټیو زما پاس چې کوم ایکسپیرینس دی نورو ضلعو کې نورو تاڼو کې هغې په نسبت باندې چې کمپیریټیو انالیسز یې کوي نو ډېر کوآپریټیو مې موندل جرمونو لحاظ سره جرمونو خلاف ملګرتیا لحاظ سره پولیس سره ډېره ملګرتیا کوي ډېر امداد کوي زه اپریشیټ کوم د دو خلکو اپروچ د دو خلکو چې کوم کوآپریشن ده ګرانو مرګرو دې ټیم کې زه د متنوع تاڼې په ډېره اهمه مورچه کې چې کم کانسټیبل ډیوټي انجام کوي هغه سره خبرې کوو چې یاره د ډیوټي څه وي او د چې دا کم اسلحه استعمالي د دې حوالې سره تاسو له انفارمیشن درکو او د دې نه کمه علاقه دی کنټرول کوي مطلب دی سرچ کوي د دې ځای نه رور تاسو دې ټیم کې د متنوع تاڼې په یو ډېر اهم مورچه کې ولاړ یې که نه زم تاسو سره ولاړ یم ستاسو نوم څه دی او دلته ستاسو نه څومره وخت نه تاسو ډیوټي کوئ بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم شفیع الله دی او زما دلته کې یو میاشت تقریبا وشوله زه دلته کې ډیوټي کوم او د زمونږ په دې پوینټ باندې ډیوټي ده د دې ماشین نوم 12.7 دی او دا انټي ایرکرافټ ګن دی موږ په دې باندې ډیوټي کوو چونکې دا علاقه ډېره پوره حساس علاقه ده نو د دې وجې نه زموږ په دې ځای باندې ډیوټي وي 24 ګنټې موږ د خپل عوام د حفاظت دپاره او د خپل دوستانو دپاره د کرایم د مخنیوي دپاره موږ په دې ځای باندې خپل ډیوټي سره انجام کوو او د دې اسلحې لږ باره کې راته ووایي څنګه نوم خو تاسو واغېسته که نه د دې رینج څومره دی د دې رینج تقریبا 6000 میټر دی او په مونږه ایگزامینیشن په دوران کې مونږ د 80 نواله د 100 پورې په دې باندې چیکینګ فایر کوو او د سی بیټل ایریا کې مونږ په دې باندې د 700 نواله د 1000 پورې مونږ دې باندې فایر کولای شو او د ټوپک سره سره د اصلي سره سره تاسو سره دوربین هم وی علاقې سرچ تاسو څنګه کوي هغه پس کوي هغه باره کې لګرا د دې زمونږ سره د دې دوربین هم وی او ترمل سره هم وی د نایټ د لپاره مونږ هغه یوز کولای شو او خپل د ایریا مونږ سرچ کولای شو ترمل باره کې لګراته وي هغه کې تاسو ته سرچ کولای شي هغه نه تاسو څه فائدې غشتي شي د ترمل نه مونږ دا پیدا غستې شو چې د شپې غاړي مونږ ته زمونږ څوک د دشمن وي هغه مونږ په اسانه باندې ټارګټ کولای شو دا هغه مونږ ته فاصله مونږ ته معلومې دی شي دا هغه ناستا دا هغه سره سو لاس کې وي هغه مونږ ته معلومې دی شي او مونږ ته په اسانه باندې ښکاری دی شي اوس خو چې کم دهشتګرد دي سره ډیر جدید اسلحه ده کنه ډیر لري نه تاسو ټارګټ کوي دا غي د مخنیوي د پاره تاسو رسېدي بس مونږ سره دا ترمل دی ترمل باندې مونږ دا غو مخنیوي کوو او خپل ډیوټي به کوو اسی څومره په حساس ځای کې ستا ډیوټي ده کنه اکثر پولیس اهلکاران چې کم دي هم دې ځای کې ټارګټ شي الله تاسو دا غي نه اوساتي کور والا سره رابطه وي د کور والا سره پوزیشن بس کور سره خو رابطي کوو ډیوټي ټایم کې مونږ موبایل نه یوز کوو ای ته پته چې تاسو نه حساس ځای کې ډیوټي ده جی کور کې غوډا سي رابطه شته دی او هغه ته پته هم ده خو چونکې زمونږ والدین مونږ ته دا وینا کوي چې تاسو د ملک لپاره د قوم لپاره خپل ډیوټي په صحیح طریقې سره کوئ او دا د کور طرف مونږ ته څومره ټینشن وی کور والا سره ته سورځ پس کور ته زی او چې کور ته زی سره څومره ټینشن بس کور ته مونږ د ایسوپی زمونږ خپل ایسوپی د هغه مطابقت سره مونږ خپل کور ته ځو او بس لګ کسان کور ته ځو او ډیر دلته موجود او نه چې کله په پولیس باندې کم ځای کې مټیک شي کور والا خو بزر تاسو سره رابطه کوي بالکل هغه مونږ سره رابطه کوي او مونږ ورته داسې د خپل سچويشن باره کې خاص نه وایو ولې بیا خفقي جی بالکل کور دې بیا هم خفقيږي سونه حساس ډیوټي چې کې سونه خطرې سره مخې کنه نو کور والا بیا دومره خیال ساتي بالکل جی بالکل ټول زموږ خیال ساتي جی کور والا کې ټول نه زیات خیال څوک ساتي خزک او مور پلار هم ساتي داسې کور والا هم ساتي جی ټول خو د ټول نه سخ زیات تر مینا او خیال ساتل چې دی زما والد صاحب کوي جی مور مې وپات شوی دی او ته خزه سره مینا خو در سره پلار زیات کوي کنه نو ته په ریسپانس کې پلار سره زیات مینا کې خزه ټول سره ټول زیات چا سره کې زیات بس پلار سره جی کور کې بس مسله نه جوړي نه نه د کمزه د سوات مجي سوات کې د کمزه سوات کې د اسلامپور
اسی که په دې خبره د بابي و چې د یاد نه کم نو بیا بسکه بس هغه ته هم د والدینو قدر معلوم دی جی مونږه صحیح طریقې سره د خپل هر چا خپل حق ورکو جی تاسو خپل تعارف وکې او ته دې ټیم کې تاسو د مترنې ترنې کې څه ډیوټي ورکوي؟ السلام علیکم کیسر بھائی زما بحر الله نوم دی او تقریبا 25 دن بکیږي چې په متنو تانه کې به طور مورر ز تعینات ما تانه متنی چې کوم دی دا یو قدیمی او زړه تانه ده او په تقریبا په 1826 کې د دې چې کوم بنیاد دی هغه ایښودل شوی دی چې هغه بورډ په دې باندې لګېدلی دی. په دې تاڼه کې چې کوم دی نو فلحال زاړه چې کوم سیزونه دي نو د دې آبادي ده چې کافي مضبوطه د انګریز د وختو آبادي ده. د دې نه علاوه موږ سره په ریکارډ باندې چې کوم په مورر سټاف کې په ریکارډ باندې اف ای آر د پاکستان د جوړېدو نه تقریبا 100 کاله مخکې اف ای آر او ریکارډ موږ سره موجود دی چونکې ډېر زوړ ریکارډ دی نو د پړاولو قابل هم نه دی ډېر پکې پړاویږي او موجوده حالاتو کې چې کوم د تانه متنی دهشتګردۍ لحاظ سره چې کوم دغه دی نو کافي حملې په دې باندې شوي دي چې په هغې کې زموږ کافي جوانان شهیدان شوي دي او کافي افسران هم چې کوم دی نو په دې کې د شهادت په مرتبه باندې فایز شوي دي. دلته د دې آبادي دغه څونه رقبه سانه ده دې تاڼې؟ سر جی د دې تاڼې رقبه چې کومه زمونږ ده نو 8 کنال او 5 مرلې زمونږ چې کوم دا تاڼه ده په یې باندې محیط ده. دې تاڼې سره کمې چوکیانې دي؟ دې تاڼې سره 8 چوکۍ دي. میرا متنی ده، ارباب ټاپو دی، عدیزي ده او سره خوره ده. دا چوکۍ اتي ورسره سره دې کې ټول نه حساس چوکۍ چې کوم دغه کم د دهشتګردۍ حوالې سره میرا متنی چې کومه ده نو دا موږ سره دهشتګردۍ لحاظ سره چې کم دی نو دا حساسه ده. په دې باندې کافي حملې هم شوي دي. عدیزو چوکۍ چې کوم دی هم د دې مقابلې تقریبا دا 2 چوکۍ موږ سره حساسې دي او په دې باندې خطر ویږي. د پولیس چې کوم فیملی وی هغه تقریبا نیم پولیس وی کنه ای تمام پته چې په متنو تاڼې باندې خودونه حمله شوی دهشتګردۍ په وخت کې اوس هم دا یو حساس علاقه کې پرتا ده. دا تاڼه کور والا سره څنګه رابطه وی هغه سپوزیشن وی؟ بالکل زیاته رابطه چې کومي نو دا په موبایل باندې کیږي او ای سوې دی حواله سره چې دا ډېر حساس تاڼه؟ بالکل جی بس هغه خو هم نه بلکې ټول په خبر وي چې د متنو چې کوم تاڼه ډېر حساسه تاڼه ده د دهشتګردۍ په لحاظ سره. خو چونکې د افسرانو د هدایاتو مطابق موږ خپل احتیاط چې کوم دی کوو او حساس ته جی بالکل. چې تاسو په نور تاڼو کې ډیوټي وی کور والا ډېر زیات پریشانی کدی علاقه کې نو سر جی بس دا خبره خو مونږ کور کې نه کوو چې یاره څنګه خو تقریبا چې خلکو نه خبرېږي چې متني خطرناک علاقه ده نو والدین چې کوم دی زیاده تر مونږ ته دا نصیحت کوي چې یاره خیال کوئ تلو راتلو کې چې کوم دی خیال کوئ. د دهشتګردۍ خلاف چې کوم د پولیس طرف نه کم جنگ شروع دی یا د دهشتګردۍ کومې حملې شروع دي د صورت کې د جوابي کاروایی لپاره تاسو سره جدید اسلحه او جدید څه مشینری یا څه داسې سامان موجود دی؟ سر جی مونږ سره چې کوم په متنو کې اسلحه ده جدید قسم اسلحه ده. مونږ سره آر پی جی 7 وغیره دا ټول ایچ ام جیز 12.7 دا غټه اسلحه ده مونږ سره چې دا انتهایی ښه او د مقابلې اسلحه ده. د دې نه علاوه مونږ سره چې کومه د ټولو نه بهترینه اسلحه ده نو هغه مونږ سره ترملي دي. ترمل چې کوم زما په آفس کې لګېدلی دی نو هغه تقریبا په 10 کیلومیټر پورې ماته ښه پوره ایریا ښیي او هغه ترمل مونږ سره 24 غنټې اویلیبل دي. د دې نه علاوه مونږ سره چې کوم رایفلې دي نو په هغې باندې ترملې فټ دي چې هغه مطلب دا دی مونږ ته د کافي ایریا پورې دا ځای ښیي. په ګن باندې چې کومې مونږ سره ترملې فټ دي په کلاشینکوف باندې مونږ سره ترملې فټ دي داسې مونږ سره ترملې شته نو انشاءالله هغه لحاظ سره مونږ ډېر برابر یو.